زمون د ای پی ای ایچ پی ورکرز دی د بونیر دی تا د 13 د اپریل 2018 نه پدې خو سیلری نه ملاویږي. دی خپل ریګولر اوټریچ هم کوي، حالانکه د اوټریچ د پیولوم دی تا اس قسم صدغه نه ملاویږي. د زمونږه د بار بار ریکوست کولو د ڈی سی صاحب ته، د ای ڈی سی صاحب ته، زمونږ ای پی ای کوآرډینیټر صاحب ته او زمونږ ڈی ایچ او صاحب ته بار بار ریکوست کولو باوجود هم لس یو لس میاشتې وشوې چې مونږ ته سیلری نه ده میلاو. نو په دغه وجه زمونږ د ملګري مجبوره شوي دي په دې خبره چې یاره مونږ احتجاج وکړو، د مونږ خپل ډیوټي نه کوو نوره. مونږ یو زمونږ احتجاج یو پوره من احتجاج دی، مونږ به صرف خپل کار نه کوو. زمونږ په کاغذ پولیو کمپین راځي، کاغذ زمونږ ډیپارټر کمپین راځي او که هر یو کمپین راځي، نو مونږ مجبورن مونږ نشو کولای، ځکه چې مونږ نشو اپورټ کولای فینانشلی. مونږ دومره خراب کړی یو زمونږ پراجیکټ، زمونږ د ډیپارټمنټ چې مونږ په دې خبره مجبور کړی یو چې مونږ نور د کوره نشو راوتی، ډیوټي نه مونږ بالکل د کوره نشو راوتی. نو تر هغه پورې زمونږ احتجاج دی چې تر کمې پورې زمونږ سیلری نه ده میلاو او تر کمې پورې زمونږ د آؤټریچ پیسې مونږ ته نه دي میلاو، نو تر هغه پورې مونږ بالکل کار نشو کولای. مونږ خپل مسلې ډیسکس کولو لرالو د ډی سی صاحب سره، ډی سی صاحب خو نو هغه نو راغلی. بیا مونږ د خپل ای پی ای ډایریکټر لال باچا صاحب آفس لرالو، نو حالانکه 12 بجې د پاسه دی ټایم، خو زمونږ ډایریکټر زمونږ کوآرډینیټر صاحب چې دی لال باچا صاحب، نو هغه نه دی موجود. یو فوکل پرسن هم د هغې څوک نو چې مونږ ورسره خبره کړې، بالکل آفس ته تاله لګېدلې ده. نو مونږ په دې احتجاج باندې مجبور شیو، نو زمونږ د ریاض صاحب سره زمونږ ایم پی ای چې دی د هغې سره پکې هم خبره وشوه، نو هغې ڈی ایچ او صاحب ته کال کړی. خو زمونږ بس صرف دغه یو خبره ده چې تر کومې پورې زمونږ تنخواه نه ده میلو، تر هغې پورې به زمونږ احتجاج جاری، تر هغې پورې مونږ په فیلډ کې هم کار نه کوو او تر هغې پورې مونږ په هسپتال کې خپل فیسیلیټی کې هم کار نه کوو. سر څنګه چې دی ملګری دی خبره دغه شنته وکړه، دا تقریبا زمونږ په دسمبر نه بعد مونږ ته سیلری نه ملاویږي. د یو دوه درو میاشتو مونږ ته نیمه تنخواه ملاو شوه، خو نوره مونږ ته نه ملاویږي. بل سر خبره دا ده چې ثابت کې فیکې تنخواه ملاویږي او مونږ ته تنخواه نه ملاویږي. بیا په ثابت کې فیکې کې د بنیر ته تنخواه ملاویږي، صرف د 14 کسانو تنخواه ملاویږي، ولې هغه ملازم دي. دا نور کې فیکې والا ملازم دي، مونږ ملازم نه یو. مونږ کار کې کمی راوستل، مونږ آؤټریچ کې کمی راوستل، مونږ د یو افسر خبره نه ده منلې. وجه سر ریزن څه دی چې مونږ ته 28 کسان یو، مونږ ته تنخواه نه ملاویږي او هغوی ته تنخواه ملاویږي؟ بالکل سر، سر زمونږ ټوله چې کم ځای ته مونږ آؤټریچ کوو، هارډ ایریا ده. تقریبا مونږ سره خپل ذاتی موټر سایکل دي، په هغې باندې ځو. زمونږ بای نیم به موټر سایکل تقریبا کیدی شي راوتی یا نه راوتی، خو مونږ ته نه دي ملاو شوی. مونږ ته فیول نه دي ملاو شوی، مونږ ته څه قسمه اس قسمت مونږ ته صدقه نشته چې مونږ په هغې باندې آؤټریچ کوو یا مونږ لرې بار ځایونو ته ووځو. مونږ ته د فیول څه قسمه مراتب نه ملاویږي، خپل د جیبه د خپل د کوره مونږ پیسې لګو او مونږ ته څه قسمه نه ملاویږي. موټر سایکل مونږ ته نه دي ملاو، فیول مونږ ته نه دي ملاو، او سره د دې چې مونږ ته هغه خپله تنخواه نه ملاویږي د 10 میاشتو.